او دغه سي جي دغه مثال ده کافر چې د دنیا چې دا د خوب غونت ژوند ده، دا د مینډ دو ژوند ده، دا لګینټه دو ژوند ده. بلکې یو روایت کې راځي یو نبی له یو بډای رااله ویل ما ته دعا وکا. ابوډای ورته وای ابای ما ته دعا وکا، زما اولاد چې پیدا شي بچی می وشي نو هغه پای نه مري، دنیا کې وخت نه مري. لکه مونږ خلک راشي و یره دوه ورځې درې ورځې بچی می ژوندۍ به وفات شي دنیا نه ځي. نو دیم دغسې شکایت له راغلی ته وایي دعا راته وکا. هغه ورته وای ابای څومره وخت پستا بچی مري؟ ویل یره زما اولاد چې پیدا شي زر کاله نه پس دا مري. هغه نبی د به ورته وای وای ابای زر کاله پس تا بچی مري ته دنیا کې نه پای. اخرنی امت د دې اخري امت چې کوم را روان دی دا غوی به ټول ژوند شپېته او یا کاله یا زیات نه زیات سل کاله ای. بس هغه ابای بوډای ډېره په تعجب سره تپوس کوي ښا دا خلک بم په دنیا کې لګي ځان له به کور جوړی، دا خلک بم لګي ځان له به جیدادونه جوړی، دا خلک بم لګي دنیا کې به ځان له د عیش او عشرت او آرام د دې سوچ کوي. دغه خالص مسافر دی او خوب ډېر خوب لیدل دي بس روان دي. نو ما او تا هغه مسافر یو، ما او تا له ژوند په دغه خوب کې یو محترم روان یو ته ورځ بس. او بهرحال محترمو مولانا اشرف علی تانوی رحم الله فرمایي د دغه کافر او مشرک چې دنیا کې ژوند تیری د مثال د دغه خوب والا دی. او دویم یو بل مرګره دی، د یو خوب نه خوبو ګنټه دوه خوب زیره ده. د خوب کې د باندې مشکلات تل لوګي دي، تند دي، جامنست را غستو را پاره بارانونه دي، دغه را پاره د څه تنظیم نشته چې رچت دران دي کینی او د باران نزان بچکی. هر قسم مصیبتونه دي، ازمایښونه دي، تکالیف دي، بیماری دي، سختۍ دي، انتهایی ده پریشانۍ والا ژوند سره د مخامختیا ده. او محترم یو دم سترګې وغړې دي چې ګوري هر قسم خادمان او نوکران هم ولاړ دي، هر قسم له خوشحالۍ عیش او عشرت اسباب او سامان هم مهیا دی. نو محترمو مولانا تانوی صاحب رحم الله فرمایي همدا دویم د مثال د مومن دی چې دنیا کې په ده باندې ازمایښونه هم دي، تکالیف هم دي، سختي هم دي، فقر و پاقم ده، بیماری هم دي، تکالیف هم دي، خو ها سترګې کلاوېدل دي چې انسان باندې مرګ راغی. بس یو دم مرگ راغ را دی جہان نه انتقال راغ بل جہان تلاڑو دے، بس وس در د خوشحالی او د عیش او د عشرت تغ ژوند شروع شو. محترمو او یو حدیث کې مرازی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی د دنیا د ژوند یو حقیقت او مثال ذکر کئ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا د ژوند یو مثال ورکې خپل امت لا. وای دنیا کې اخرت کې د قیامت پرز به جهنم تر جهنميانو یو قافله رواني. الله رب العزت به حکم وکي پلان کیه تر واپس شه. دا پلان کې به په دغه ډله کې د یو کسي چې په دنیا کې د ټولو خلکو نه د خوشحالۍ او د عیش او عشرت ژوند صرف او صرف هم د تیر کړی دی، د ته هیڅوک دنیاي عیش او عشرت او خوند کې نه رسیږي. ادنه به الله تپوس وکي ورته وایي بندا وایا دیو پرشتو تبو وی بوی دی جهنم کی وغپور کی بیرا ولی ی وغپ به جهنم کی ور کی بیا بیرا ولی. دنه به تپوس کی بنده وایا دنیا کی سره خوشالی جون لیدلو؟ دیو قسم اخری کلی تو ور انکار بو کی الله یو سکند می هم د خوشالی نو لیدل، الله یو مین من بالکل دراحت او د چین او د سکون نو لیدل. د جهنم یوی غپی د جهنم یوی مشاهده گوه د دنیا غر طول ایش شرد ده نهیر کو. محترمو او نبی علیہ السلام فرمائی یو غریبا مفلوک الحال پریشان زدا د ازمائشون و تکالیف و سر مخامخ مسلمان دے با جنت تروانی. اللہ با پرشتو تا حکمو کی بوئی دے جنت تے یو ذل وردن نکی چرا جنت دا نعمتون صرف یو نظر یو معاینه وینی واپس راولی واپس بهاولی. دنه به تپوسو کې بندا وای دنیا کې تا چرته سم مصیبت او پریشانی لیدلې ده؟ دې به انکار وکي الله نه میدلې دلی یو سکند بار می الله پریشانی نه دلی دلی پریشانی پیژنه هم نه چې ستوي. نو د جنت د یو زل تل
دا یو نظر دا غین نعمتونه قتل محترمو د دنیا هر سبره دنه په دې سره یې رکی.